دورک اشنا سوی بیلتون لیوانی کڑم پزړګي د هجران غاشوی ناڅا پوښتم پزړګي دورک اشنا سوی بیلتون لیوانی کړم پزړګي د هجران غاشوی ناڅا پوښتم پزړګي ما په نظر کې هیڅ د یار جدای نه بللا ما په نظر کې هیڅ د یار جدای نه بللا غم یې وستل زګر زوم پزړګي د هجران غاشوی ناڅا پوښتم پزړګي دورک اشنا سوی بیلتون لیوانی کړم پزړګي د هجران غاشوی ناڅا پوښتم پزړګي دونکو سلامونه وخت مو په خیر عبدالحنان خاطر یم او تاسو ته دا راپور وړاندې کوم اتل شاپور زدران نن زموږ په منځ کې نشته شاپور زدران د افغانستان د کرکټ د بنسټ ایښودونکو لوبغاړو څخه و هغه په خپل وخت کې د افغانستان د کرکټ لپاره نه ستړي کېدونکي هلې ځلې کړي دي د شاپور زدران ضایع یا تشه ډېره احساسېږي د هغه مرګ یا د هغه مړینه یوازې د افغانستان د کرکټ لپاره نه بلکې د نړۍ د کرکټ لپاره ستره ضایع ده هغه ځکه چې د په خپل وخت کې د افغانستان د کرکټ د ودې او نړیوالتوب لپاره سخت هلې ځلې کړي دي شاپور زدران د بدمرغې کینسر ناروغۍ له امله څو ورځې وړاندې د هند په ممبۍ ښار کې په یو روغتون کې ساه ورکړه جنازه یې تېره ورځ افغانستان ته را انتقال شوه او اوس یې دلته د کابل په عیدګاه جومات کې د جنازې مراسم ترسره کیږي ګڼ شمېر دوستان مینوال او د شاپور زدران ملګري لوبغاړي دلته راغلي دي کله چې د جنازې مراسم ترسره سول له هغه نه وروسته بیا دی د مرنجان تپې ته وړي اول ته خاورو ته سپارل کیږي تاسو هم تر پایه ملتیا وکړئ تر سترګو شو بېهوش ولوېدم په زړګي د هجران غاشوی درنو لیدونکو موږ د کابل عیدګاه جومات کې قرار لرو دلته د شاپور زدران مینوال موږ سره قرار لري دی به تاسو ته خپله ځان هم معرفي کړي او درته وبوایي چې د دې د مینې په خاطر له کوم ځای نه دلته راغلی ستړی مه شئ وخت بخیر باندې نوم مې سردار احمد پټان د پکتیکا ولایت توربون ولسوالۍ اوسېدونکی او خاص د شاپور زدران د جنازې د مراسم په خاطر له پکتیکا څخه راغلی یم پټان صاحب دا به راته ووایي چې د شاپور زدران مړینه او د هغه تشه څومره به احساسېږي او شاپور زدران زموږ له لاسه ورکول د کرکټ لپاره څومره ستره ځایه شاپور زدران خو د افغانستان د کرکټ یو داسې یو نوم و چې هغه به بیا هېڅکله تکرار نه شي او دغه لومړنی وکټ اخیستونکی زما په اند باندې د افغانستان لومړنی وکټ اخیستونکی شاپور زدران او لومړنی هغه کس و چې موږ په ورلډ کپ کې زموږ د افغانستان لپاره بریا د سکاټلینډ په خلاف باندې ګټلې وه لومړنی کس و نو شاپور زدران رښتیا چې یو د ښه ځوانۍ تر څنګ د ښه اخلاقو او ښه کرکټر و خدای دې وکړي چې د ده په څېر نور ځوانان له ده نه د کې ځوانان شته آینده کې به راشي خو د ده تشه به همیشه زموږ لپاره احساسېږي او د ده ځایناستی به ډېر مشکله باندې موږ پیدا کړو پټان صاحب دا به راته ووایي چې شاپور زدران د ځوانانو لپاره څه ډول یو الهام و شاپور زدران خو د نن سبا که موږ کرکټ وګورو د افغانستان کرکټ وګورو نو دا تقریبا ټول که وګورو دا د پخواني لوبغاړو لکه شاپور زدران لکه دا نور چې ژوندي دي الله پاک دوی لري لکه چې دا اوس دي لکه نبي دو کریم صادق دو د دوی یو داسې یو الهام ورکړو نن که موږ کرکټ ګورو په افغانستان نن که دا مینه ګورو دا ټول د دې وجه ده چې د دوی هغه د دوی د کرکټ وجه ده چې نن
دا خلک دوی ته راغلي دي او د دوی دغه یاد تازه کوي او د دوی جنازې مراسم ته دا ما غونته سړی پکتیکا نه راغلی همداسې خلک سره لغمان نه ده د ډېرو مملکتونو ته موږ خبرې وکړې د ډېرو ولایتونو نه خلک راغلي دي او دلته جنازو مراسمو ته ځان رسولی. پټن صاحب دا به راته ووایه چې په وروستیو کې د شاپور زدران څه شی تا ته ډېر په زړه پورې و او چې ته په دې وخت کې له پکتیکا نه ورته رارسېدلی؟ والا زما په یادېږي چې پکتیکا ولایت کې موږ ناست وو د شپې 2 بجې موږ کرکټ سکاټلینډ په خلاف کاته اخري هغه 4 منډې شاده کړې هماغه چې زه وینم بس هماغه احساس دې ته مجبور کړم چې راشم او د جنازه کې ګډون واخلم. ډېره زیاته مننه. په زړه پورې زما ده. سلامت ډېره زیاته مننه کور ودان. درنو لیدونکو پټان و چې د شاپور زدران مینوالو څخه و چې له پکتیکا څخه دلته راغلی ده او د جنازې په مراسمو کې ګډون کوي. اشنا سوي بلتون لیوانه کړم په زړګي د هجران غاشو یې ناڅاپه ویشتم په زړګي اخ بېله خو یو ساعت په دنیا نه تېرېږي. موږ د عیدګاه جومات کې قرار لرو. دلته زما په خوا کې یو ځوان ولاړ ده. دی د شاپور سره ډېر وخت پاتې شوی، حتی د ماشومتوب وخت کې له شاپور سره د لوبې کړي دي. ورو پیل کې ډېر ښه راغلاست لیدونکو ته خپل ځان معرفي کړي. زه محمد نبی یم او د کابل ولایت یم. شاپور زدران هم موږ سره په پاکستان کې پېښور باغنان یې ورته ویلې، هلته جمعه خان کلا وه، دی د تره کلا وه. هغه سره بل ته به یې کرکټ کوو نو ده به ټینس بال کوو، موږ به دا بالونه ورته راټولول. شاپور زدران څه ډول یو شخصیت و؟ که د شخصیت په اړه شخصیت په اړه به ډېر اخلاقي انسان و، یعنې دوی ټوله کورنۍ ډېره ښه کورنۍ ده. دی په خپله ډېر ښه انسان، ښه اخلاقي انسان. دا به راته ووایې چې د شاپور زدران هیله څه وه، ارزو یې څه وه؟ که هغه راته ووایې. هیله یې دا وه چې بس وطن ته ویاړ راوړي او بس دغه یې ویاړ او دا یې د پخه داسې دومره مخلوق ورته راغلی. اوس تاسو اوس کله چې مو شاپور زدران بدبختانه له لاسه ورکړ څومره تشه احساسوئ او څومره مو خوا بده ده؟ ولا ډېره تشه احساسوم او خوا هم ډېره بده ده. یعنې ټول ملت ټول افغانستان ته خفه ده. ډېره زیاته مننه. درنو لیدونکو موږ عیدګاه جومات کې قرار لرو. دلته به له مینوالو سره هم خبرې کوو. را سره مل هجران غاشو یې ناڅاپه ویشتم په زړګي. درنو لیدونکو اوس د شاپور زدران جنازې مراسم پای ته ورسېدل. جنازه انتقالیږي مرنجان تپې ته. هلته به خاورو ته سپارل کېږي. هلته د کرکټ بورډ مسؤل کسان او د ده ملګري لوبغالي او د ده ملګري لوبغاړي هم هلته شتون لري او مینوال هم هلته ډېر راغلي، دوستان خپلوان راغلي. هلته به خبرې کوو، ملتیا مو ورک اشنا سوي بلتون لیوانه کړم. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. اجي صاحب په پیل کې که لیدونکو ته خپل ځان معرفي. ملا محمد عمر ترخیل یم. زه د افغانستان د بدن د ښکلا د فټنس د شرقي زون د 4 ولایتو عمومي امیر یم او شاپور په زدران په هکله به یو څو خبرې هیوادوالو سره شریکې کړو. مهرباني. ترخیل صاحب د شاپور زدران د شخصیت په اړه که راته ووایاست، څه ډول شخصیت؟ دا داسې یو شخصیت و چې دی به چېرته شاید چې غریب سړی ولیده د اوږې څادر یې ورکاوه چې دته یې په اوږه ور واچوي. یعنې تقریبا که مبالغه نسی که جوب کې یو شلګون هم لس یې دته ورکولې او لس دته یې اخیستلې. دا د افغانستان لپاره ډېره یو ستره سرمایه وه. د افغانستان کرکټ بورډ یې د اسیا په سطحه د اروپا په سطحه ټولې دنیا ته معرفي کړی و. الله نه غواړم چې د ده ضایع ډکه سي او زموږ او ستاسو لپاره دغسې ویاړونه افتخارونه لکه شاپور زدران چې راوړي وو او نور کرکټیان او ورزشکاران یې هم راوړي. ترخیل صاحب د شاپور زدران مړینه د افغانستان کرکټ بورډ لپاره څومره لویه ضایعه ده؟ د شاپور زدران د کرکټ بورډ لپاره بلکې د کرکټ بورډ لپاره نه، د ټول د افغانستان د ورزش لپاره ډیره وستره ضایعه ده. شاید چې د خلا به ډکه نسی، خو الله ته به دا سوال کوو چې الله د دغسې تکړه ځوانان لکه شاپور زدران چې و په افغانستان کې پیدا شي، چې افغانستان د اسیا په سطحه د اروپا په سطحه باندې سیالانو سره سیال کړي او د ده ضایعه چې کومه راغلې ده او دا ډکه سي. ترخیل صاحب شاپور زدران د ځوانانو لپاره څه ډول یو الهام و؟ شاپور زدران د ځوانانو لپاره داسې یو الهام
داسې یو شخصیت و چې هر وخت به ځوانانو سره یو ځای سو ځوانانو ته به ویلې چې اول اسلامي علوم پیګیري کړي بیا عصري علوم پیګیري کړي بیا ورزش وکړي ځکه چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایلي چې له ضعیف مؤمنه قوي مؤمن بهتره ده او یو شاعر وای عقل سلیم در بدن سالم میباشد هر وخت به دته توصیه په کس بچی شو په علم او په ورزش باندې و کله چې سړی یو ورزشکاری هغه د ځان لپاره د مسلمانانو لپاره بیا د هیواد لپاره کار کولای شي ترخیل صاحب د کرکټ بورډ او ورسره په څنګ کې د ملګري لوبغاړو څخه ستاسو غوښتنه څه کېدلی منګه د کرکټ بورډ عمومي رئیس نه الو هیئت رهبري نه هیله او خواهش دا ده لکه څنګه سره قامته چې شاپور زادران کرکټ بورډ ته کار کړی و باید اهلي کار خلک راسي هغه د کوم خلا چې دا هغه ډکه کی او کار اهلي کار ته وسپارسي ځکه رب العزت په قرآن عظیم شان کې فرمایلی دي ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها خدای و تاسو حقدار ته وسپاري لکه سره قامته شاپور زادران چې څومره د کوالټي او قدرت او د تسپارسه وي باید کرکټ بورډ یو جدي پاملرنه وکړي کرکټ بورډ ته داسې خلک راسي لکه سره قامته شاپور زادران راغلی و او شاپور زادران خپل افغانستان آسیایي هیواد کې لکه یو ستوری ځلېده او د افغانستان لپاره غټ ویاړ او افتخار و ډېره زیاته مننه مې پښتانه چانه لاس یې هدیرې ته ونیو کړه مې پښتانه چانه لاس یې درنو لیدونکو تاسو وینئ ګڼ شمېر هېوادوال دلته راغلي دي دوی مینه ویني څومره هېوادوال د شاپور زادران جنازې ته راغلي دي جنازې مراسم ختم شول حرکت یې وکړ جنازه انتقالوي مرنجان تپې ته هلته به د دفن مراسم ترسره شي منتیا ویشتم په زړګي دورک اشنا سوي بلتون لیوانه کړم په زړګي د هجران تاسو د هېوادوالو اتل شاپور زادران د جنازې بدرګه کولو لپاره ټول هېوادوال په منډه دي او د مرنجان تپې پورې دوی په منډو او په نارو باندې روان دي دا د دوی هغه بېساره مینه ده چې د خپلو اتلانو سره صد غم راز و چې روان شولې په لور د عقبا ستا د بېلتون سختې شېبې نظورېدم په زړګي د هجران غشو یې ناڅاپه وویشتم په زړګي دورک اشنا سوي بلتون لیوانه کړم په زړګي د هجران غشو یې ناڅاپه وویشتم په زړګي زه حافظ سنګري دې غم کړم د غرو لیوانه حافظ شاپور زادران صاحب جنازه مرنجان تپې ته را انتقال شوه دلته ګڼ شمېر هېوادوال راغلي دي وروستۍ ارامګاه ته دی راورسېد دلته خاورو ته سپارل کېږي دلته به له هېوادوالو سره هم خبرې کوو مې پښتانه چانه لاس یې هدیرې ته ونیو کړه مې پښتانه چانه لاس یې هدیرې ته ونیو ستا د مزار بیرغ ته ډېر وژړېدم په زړګي د هجران غشو یې ناڅاپه وویشتم په زړګي دورک اشنا سوي بلتون لیوانه کړم په زړګي د هجران غشو یې ناڅاپه وویشتم په زړګي صد غم راز و چې روان شولې په لور د عقبا صد غم راز و چې روان شولې په لور د عقبا ستا د بېلتون سختې شېبې نظورېدم په زړګي د هجران غشو یې
ناڅاپه وویشتم په زړګي د ورک اشنا سوي بېلتون لیونی کړم په زړګي د هجران غشو یې ناڅاپه وویشتم په زړګي زه حافظ سنګري دې غم کړمه د غرو لیونی زه حافظ سنګري دې غم کړمه د غرو لیونی در پسې ګل لکه ګل ورژېدم په زړګي د هجران غشو یې ناڅاپه وویشتم په زړګي د ورک اشنا سوي بېلتون لیونی کړم په زړګي د هجران غشو یې ناڅاپه وویشتم په زړګي د ورک اشنا سوي بېلتون لیونی کړم په زړګي د هجران غشو یې ناڅاپه وویشتم په زړګي ما په نظر کې هیڅ د یار جدائی نه بللا ما په نظر کې هیڅ د یار جدائی نه بللا د هجر درون غم یې وستل زګر زوم په زړګي د هجران غشو یې ناڅاپه وویشتم په زړګي د ورک اشنا سوي بېلتون لیونی کړم په زړګي د هجران غشو یې ناڅاپه وویشتم په زړګي هوتک صاحب دا به راته ووایي چې زدران صاحب څه ډول یو شخصیت دا صادقانه زه وایم ډېر یو ښه انسان یو ښه شخصیت یو خاکساره انسان چې هر چا ورسره لیدلي دنه ډېرې خوږې خاطرې لري کبر غرور لویواله پکې هستان نه و بیا زما شخصي انډیوال او شپې ورسره ډېر کېناستلو نو جنت ورته غواړم دې څنګ کې د افغانستان لپاره یې ستر ویاړونه راوړي ول چې دا به هېڅکله افغانان افغانستان نه هېرېږي هوتک صاحب د زدران صاحب کومه هیلې وي کوم ارمانونه وي ډېر هیلې ځوانان تشویقول ډېر جاذبه تل ورسره چې کتل به مو د ځوانانو لپاره یو بهترینه خبر یا بهترینه الګو ولاړ کرکټ بورډ او مسؤلین آیا وبتوانېږي د ده په نوم باندې یو لوبغالی جوړ کړي او یا د ده په نوم باندې یو ټورنمنټ جوړ کړي یاره حتما به وکړي ځکه نو تاسو ګورئ شپږې سالې کې سم ډېر بیروبارو د ده په احترام سره سیالۍ ودرولې او د ده په احترام ټول ملي لوبغاړي راغلل او د ولس تر څنګ تاسو ګورئ څونه ولس راغلی دا هم د رب یو عزت ده چې انسان ته یې ورکوي ډېر زیات تشکر کرکټ ملي اتل هغه اتل چې تر وروستیو شیبو له ده سره و هفته بله ولاړ ده اتل صاحب که تاسو دا راته ووایئ چې د شاپور زدران وروستۍ هیلې وروستۍ امیدونه څه وو تاسو له هغه سره ډېر وخت یو ځای تېر کړی بالکل ډېره د خفګان خبره ده ډېره لویه ضایع ده د موږ د افغانستان د کرکټ لپاره د عوامو لپاره چې یو ډېر دروند سنګین انسان و شاپور خدای دې ورته اوس هغه دنیا ښایسته کړي دعاګانې به ورته کوو نو ډېرې هیلې وې بس غني زدران ته ویلو چې انشاءالله دې خوا نه به ما ته بېرته روغ ځو چې بېرته زه خپل بالینګ شروع کړم او کرکټ شروع کړم خو بس انسان بس په یو هغه باندې نه دی نو الله پاک هم دومره رزق ورته لیکلی و او بس دغه د په حق ورسېده خدای پاک دې ورته هغه دنیا ښایسته کړي د شاپور زدران تشه به څومره احساس او د افغانستان د کرکټ لپاره څومره لویه ځای ده بالکل شاپور خو یو ډېر تجربه ناک او د کرکټ د لومړي نسل نه هغه لوبغاړی اوس ډېر زیات احترام او ډېر زیات اکسپیرینس یې لرلو تشه ټولو ته محسوسېږي نو د خفګان ځای دی نور داسې خبرې موږ سره نشته چې تا ته څه ووایو ما چې کله په آخر ځل باندې ولیدلو د مرګ نه یو ورځ مخکې
ما شاپور زدران نه د پیژندلی دی ناځوانه مرض داسې خرابه کړی و نو اوسه پورې مې مازغو کې هماغه د شکل او هغه د مرستیا ټوله شی تاویږي راتاویږي الله جل جلاله هغه دنیا ورته ښایسته کړي او تاسو او ټولو هیوادوالو ته د زړه صبر غواړم. قربان شم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هجران غاشوی ناڅاپه ویشتم په زړګي څه د غم ورځ وه چې روان شولې په لور د عقبا څه د غم ورځ وه چې روان شولې په لور د عقبا ستا د بلتون سختې شېبې نظرېدم په زړګي د هجران غاشوی ناڅاپه ویشتم. مسعود صاحب له ما سره ده د شاپور زدران په هکله به ترې وپوښتو. مسعود صاحب دا به راته ووایي چې شاپور زدران څه ډول یو شخصیت و؟ شاپور زدران د هغې جملې ځوانانو څخه و چې د کرکټ هغه د سختې ورځې فاست بالر و. داسې فاست بالر و چې نه یوازې دا چې په خپل هیواد کې ملي شهرت درلوده بلکې په نړیواله ټولنه د کرکټ کې هم شهرت درلوده. دا د شاپور مرحوم خوارۍ وې چې نن کرکټ دغه مرحلو ته رسېدلی او د ده د ملګرو زه فکر کوم چې نن ما د ده جنازې مراسم چې ولیدل او د خلکو راتګ پس دې نه معلومېده چې دی د ملي وحدت سمبول هم و. دا د افغانستان د ګوټ ګوټ نه خلک راغلل د مرحوم په جنازه کې شرکت وکړ. داسې معلومیږي چې ده په خلکو کې ډېر زیات محبوبیت درلوده او زه امید کوم چې د شاپور دغه تګلاره دا نور لوبغاړي چې اوس په لوبو باندې اخته دي هغه تعقیب کړي او هغوی هم دغسې ځانونه ځلانده وساتي لکه څنګه چې شاپور ځان ځلانده. ډېرې زیاته مننه. دورک اشنا سوي بلتون لیوانی کړم په زړګي د هجران غاشوی ناڅاپه ویشتم په زړګي زه حافظ سنګري دې غم کړم. اتل شاپور زدران دغه یې وروستۍ ارامګاه ده. دا د افغانستان د کرکټ بنسټ ایښودونکی و. د په خپل وخت کې د افغانستان د کرکټ نړیوال شهرت لپاره بیخي زیاتې هلې ځلې وکړي. د په خپل تاریخ کې داسې یو کارنامه پرېښوده چې تاریخ به یې تل یاد ساتي. شاپور زدران کورنۍ دوستانو ملګرو خپلوانو ته جمیل صبر غوښتونکی یم او ده ته له الله جل جلاله څخه د جنت الفردوس غوښتونکی یم. اشنا سوي بلتون لیوانی کړم په زړګي